السلام عليكم جناصر امید کوم ټول وګړو ګران سنل کا سره نشته تاسو په دغه چې د ورچوال میګریشن یو فانلاین کاناډا د لپاره خلکو نوم لیکنه کړې و زمان آزاد سمن خلک پښتنه کوي چې دا موږ څنګه کولای شو د خپل نوم معلوم کړو چې موږ سلیکشن شوی دی یا نه دی شوی نو تاسو به دا په خپل معلوماتو مخته په ویډیو کې تاسو ته خیم نو مهرباني وکړئ چې تاسو موږ چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک دوستانو سره شیر کړئ نو زه د موبایل سیکشن ته موږ سره اوسئ نو په کوم وخت کې تاسو سبتی نام کړی نو تاسو ته به دوی طرفه دوه میل راغلی وي نو یو میل چې تاسو ته راغلی دی په دې میل کې به لاندې کې تاسو ایمیل ادرس ورکړی وي او پاس به یو لینک ورکړی وي نو تاسو به څه وکړئ چې د پاس لینک باندې به پریس کړئ چې کله تاسو به د پاس لینک باندې پریس کړه نو یغه نه بعد به تاسو دوی خپل پیج ته بوځي نو په کوم ویب سایټ کې تاسو مخکې رجسټریشن کړی و تاسو نوم لیکنه کړې وه نو هغه ویب سایټ دلته بیا خلاص شو نو تاسو به څه کوئ پاس کې رجسټر نو لیکلي لاندې لاګ ان لیکلي دي نو تاسو به څه وکړئ چې تاسو به داسې وکړئ چې په دا لاګ ان باندې به پریس کوئ نو دلته به تاسو داسې وکړئ چې په کوم ایمیل ادرس باندې تاسو اپلای کړی وه تاسو سبتی نام کړی و نو تاسو به داسې وکړئ چې هغه ایمیل ادرس به راواخلئ په دې ځای کې به پیسټ کوئ صحیح ده دلته به ولیکئ نو هغه نه بعد به بیا تاسو چې کله دلته ایمیل ادرس دلته انټر کړئ نو هغه نه بعد به تاسو په لاګ ان باندې پریس کړئ نو چې په لاګ ان باندې تاسو کله پریس کړئ تاسو ته به مخکې لای فلحال نه دی خلاص ځکه چې نن اوولسم تاریخ دی دا د اتلسم تاریخ او د شپږو بجو نه بعد به دوی لایو کینی او هلته بیا تاسو خپل هلته لایو اکټیو اوسئ نو تاسو بیا هلته انټرویو ورکوئ که چېرته تاسو ایډیټ کول غواړئ په تاسو مخکې تاسو سی وی نه وي ورکړي یا څه نور ایډیټ کول غواړئ نو په ایډیټ باندې چې کله تاسو پریس کړئ نو لاندې کې تاسو ته سی وی آپشن درکړي نو تاسو سی وی هم ایډ کولای شئ که چانه سی وی ایره شوې یا څه بل مطلب څه نور ایکس ورک ایکسپیرینس چانه یې ورکړی نو هر څه دلته بیا دوباره هم تاسو ایډیټ کولای شئ خو دا به څنګه کوئ دا به تاسو د اتلسم تاریخ نه مخکې ایډیټ کوئ یغه نه بعد بیا تاسو نه شئ کولای ځکه آخري تاریخ یا اتلسم تاریخ دی نو امید کوم چې زما ویډیو مو خوښه شي پلیز مهرباني وکړئ دوستانو سره شیر کړئ ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن اتمنان کړئ ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي مننه